روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. محترم و ناظرینو یو ځل بیا ستاسو په حضور کې د نوي پروګرام سره حاضر یو. په تیر پروګرام کې مونږ په دې موضوع باندې غږېدلو چې د جهنم اور بیا د جهنم د اور نه د بچ کېدلو اسباب بعضې اسباب بیان شوي وو بعضې پاتې وو. چونکې د جهنم اور د هغه نه خلاصېدل دا عظیمه کامیابي ده. الله تعالی مونږ او تاسو ټول د دغه شرمناک او دردناک عذاب نه مونږ د الله تعالی نجات راکړي. بعضې اسباب بیان شوي وو بعضې پاتې دي. په دې پروګرام کې به انشاءالله هغه اسباب د محترم میلمه نه اورو چې په هغې باندې مونږ او تاسې د جهنم د اور نه بچ کېدلی شو. په سټوډیو کې راسره میلمه محترم فضیلۃ الشیخ مولانا فضیل ربیع صاحب هغوی میلمانه دي. دا هغوی علمي او قیمتي خبرې به اورو. محترم مولانا صاحب تاسو ته بیا هرکلی و. خیر وسی. په دې پروګرام کې مونږ بعضې اسباب هغه تاسو ذکر کړي د جهنم نه د خلاصېدو نور داسې اسباب چې په هغې باندې انسان کولی شي مسلمان چې د جهنم د اور نه ځان بچ کړي. دا محترم قاری صاحب دا الله جل جلاله یو ډیر لوی فضل او رحم دی په مونږ باندې په مسلمانانو باندې چې الله تعالی د دې خپل پیغمبر په واسطه باندې هره د کامیابۍ لاره مونږ ته ښودلې ده او هر هغه لاره چې د هغې په وجه باندې مونږ ته تاوان رسیږي مونږ په مشکل کې ګیریږو پریشانی راته پیدا کیږي د هغې نه مونږ د الله پیغمبر یرولی یو. د جهنم نه د نجات لارې او وسایل مونږ ته زموږ خوږ پیغمبر بیان کړي دي. هغه احادیث چې په هغې کې تصریح په دې باندې شوی ده د بعضې اعمالو په باره کې چې دغه عمل د جهنم د اور نه د خلاصون سبب دی. دا عمل چې څوک وکړي نو دی به جنت جهنم ته نه داخلیږي. دا عمل چې څوک وکړي نو الله به په جهنم باندې حرام کړي. دا عمل چې څوک وکړي د جهنم اور به ده ته ونه رسیږي جهنم اور به دی مسه نه کړي. د دې اعمالو سره د دې نه چې دا به ډېر کم واړه عملونه وي لیکن د الله په نسبت باندې ډېر لوی عمل ډېر لوی حیثیت او مقام دی. د ماسپخین په مانځه کې د مخکې او وروستو سنتو ادا کول دا سنت منځونه چې مونږ کوو خاصتا دا رواتب سنت د ټولو په باره کې حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ د مؤمنانو مور ام حبیبه رضی الله عنها فرمای ثنتی عشرة رکعة فی الیوم واللیلة من حافظ علیها دخل الجنة او بنى الله له بیتا فی الجنة. دولس رکعات په ورځ او په شپه کې د سار سنت د ماسپخین سنت د ماخام سنت د ماخوستن سنت چې څوک په دې باندې محافظت وکړي همیشه د پاره کوي الله به ورله په جنت کې کور جوړ کړي. ګورئ قاری صاحب په جنت کې د کور جوړول د الله د طرفه د انسان د پاره دا د دې ضمانت دی چې الله به دا انسان جنت ته داخلوي. یعنی دغه کور الله د دې لپاره جوړی چې دا انسان جنت ته بوزي اول ته پکې ووسی. بیا په دې سنتو کې د بعضې سنتو خصوصي مقام په احادیثو کې ذکر شوی دی لکه د سار د سنتو په باره کې رکعات الفجر خیر من الدنیا وما فیها. دا رقم د مازیګر د نوافلو په باره کې فضایل راغلي دي خو د ماسپخین د سنتو په باره کې هم ډېر لوی فضیلت د نبی علیه الصلوات والسلام مونږ ته نقل دی. هغه مسلمان چې څلور رکعته د ماسپخین د مانځنه مخکې وکړي
او هغه مسلمان چې د ماسپخین د مانځنه رستو څلور رکاته وکي، الله تعالی به دې په جهنم په اور باندې حرام کی. د جهنم اور ته داخله دل به الله تعالی په د باندې حرام وګرځي. یعنی دا یو ډیر لوی انعام ده چې الله تعالی په دې کم عمل باندې ورکوي. مانځه ته خو هسې انسان راځي او خپل وخت یې ایستلی دی، نو چېرته په دغې باندې سړی اهتمام وکړي، بیا زمونږ او ستاسې په جوماتونو کې، زمونږ په علاقو کې الله دې رحم وکړي په مونږ باندې. د دې په ځای باندې چې خلک د قرآن کریم تلاوت وکړي په جوماتونو کې، به ګپ شپ لګوي، خبرې اترې به کوي، د کلي مسائل به پکې چیړي، ښې ناښې به پکې تشریح کوي، د دنیا په کارونو باندې به خبرې کوي. جوماتونه الله تعالی د خپل ذکر د خپل عبادت لپاره آباد کړي دي، را لېږلي دي او مقرر کړي دي. او بیا څومره اهم ټیم دی، دا څومره اهم وخت دی. اوس که یو سړی دا بانه وکړي چې یاره زه تلاوت نشم کولی، قرآن کریم مې نه دی ویلی په ناظره باندې، دا خو ځان له یو نقصان دی، لیکن الله خو ستا دپاره بل عبادت د دې په باره کې مقرر کړی. نوافل وکړه، سنت وکړه، نفل وکړه، ذکر اذکار وکړه، یا د بل چا خواته کښېنه چې هغه تلاوت کوي ته به واورې، الله به دله ثواب درکړي. دا ټول د ثواب او د اجر مواقع دي. نو غرض مې دا و د دې حدیث د بیانولو نه چې نبی علیه الصلاة والسلام د جنت د جهنم د جهنم نه د نجات په اسبابو کې د ماسپخین نه مخکې سنت کول او د ماسپخین نه وروسته سنت کول ښودلي دي. بل یو سبب چې هغه ډیر اهم سبب دی د جهنم د اور نه د نجات سبب، هغه د الله تعالی د یېرې نه جړا کول. وعین بکت من خشیت الله، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عینانی لا تمسهما النار، دوه سترګې دي چې هغې ته به اور ونه رسي. یو عین باتت تسحر فی سبیل الله، هغه سترګه چې هغه شپه تېره کړي چې د الله په لاره کې دا څوکۍ وکړي، د مسلمانانو پیرهداري وکړي او یې خپاتې شي د الله په لاره کې، په دې سترګه باندې د جهنم اور دې ته نه رسیږي. و عین بکت من خشیت الله، هغه سترګه چې د الله د یېرې نه د هغې نه اوښکې توی شي، هغه سترګه چې د الله د یېرې نه د هغې نه اوښکې توی شي، د دې اوښکې ډېر لوی اثر په انسان باندې کېږي. او د یو تابعي قول زما ذهن ته د دې په باره کې راغی، هغه فرمایي چې یو څاڅکی د اوښکې چې د سترګې نه د الله د یېرې نه توی شي، د جهنم د اور بحرونه په دې باندې مړه کېږي. یو څاڅکی د جهنم د اور بحر په دې یو څاڅکی باندې مړ کیږي او ختمیږي. الله جل جلاله د دې په وجه باندې انسان ته نجات د اور نه ورکوي. او هغه سترګه لن یلج النار، اور ته به نه وځي هغه سترګه چې د هغې د وجې د هغې د الله د یېرې د وجې نه د هغې نه اوښکه راتوی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه سترګې نه پناه غوښتلې ده چې د هغې نه اوښکه نه سي، د هغه زړه نه چې په هغې کې خوشو او عاجزي نه راځي. اللهم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع ومن عین لا تدمع، د هغه سترګې نه چې د هغې نه اوښکې د الله د یېرې نه نه سي. انسان دپاره په هر وخت کې کوشش د دې په کار دی چې په دې خپل زړه کې خوف الهي د الله یره دا مضبوطه کی. هر وخت د دې ډیر لوی اثر د انسان په عبادت کې کیږي. کله چې دی مونځ کوي د الله خشیت په ده باندې راځي، او د هغې په وجه د ده په دې مونځ کې یو روح پیدا کیږي، یو سا پیدا کیږي. بیا دا روژه چې مونږ نیسو دا د الله د مراقبت او د الله د خشیت د ټولو نه لوی مظهر دی.
دا د الله یره ده چې موږ په ځان باندې دا سخته تیرو، تنده تیرو، ولګه تیرو. دا الله یره ده چې موږ هغه شی چې الله په موږ باندې منع کړی دی په دې رمضان کې او په دې روژه کې، د هغې نه موږ ځان ساتو. او دا یوه موقع ده د زړه د نرمېدلو دپاره. د زړه قسوت، کله چې انسان په دې خپل زړه کې قسوت او سختی احساس کی، د ګناهونو د معاصیو په وجه دا قسوت او سختی راځي، خو انسان په خپل ځان باندې سوچ وکړي، په خپل ځان باندې فکر وکړي چې ولې زما زړه دومره سخت شوی دی چې چرته د الله د یېرې نه زما د سترګو نه اوښکه نه ځي. هغه مشهور حدیث دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې سبعة یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. و کسان دي چې الله تعالی به د قیامت په ورځ باندې د عرش د سوري د لاندې دی ول ځای ورکي، ډېر لوی مقام دی. د دې په څنګ کې چې د جهنم د اور نه د نجات سبب دی، د الله په نیز باندې د دومره غټې مرتبې چې خلک به په څومره پریشانیانو کې ګیري، خلک به په څومره مشکلاتو کې او په سختیو کې پراته وي، خو دې یو و قسمه انسانانو ته به الله تعالی د خپل عرش د سوري د لاندې د میلمستیا سوری ورکي. شاب نشأ فی عبادة الله، هغه ځوان چې د الله په عبادت کې راپورته شوی دی، د الله په عبادت کې دی راځوان شوی، ځواني د الله تعالی په عبادت کې تیره کړې ده. د ځوانۍ نه چې په ښه بد باندې پوه شوی دی، دی د الله تعالی په عبادت کې مشغوله دی. د ځوانۍ عبادت ډېره لویه مرتبه ده. امام عادل، هغه مسلمان چې هغه مسلمان پادشاه چې هغه عدل کوي د مسلمانانو په منځ کې، انصاف کوي د خپلو خلکو سره، د خپل رعیت سره، الله به د قیامت په ورځ باندې د عرش د سوري د لاندې ودرئ. او هغه مسلمان چې هغه ته د ګناه مواقع پیدا شي، دعته امرأة ذات منصب وجمال، داسې زنانه چې هغه خاونده د منصب او د جمالي، او هغه دته د ګناه ترغیب ورکي او دی وایي چې انی اخاف الله، زه د الله نه یریږم. او په دیو کې یو ورجل ذکر الله خاليا ففاضت عینه، هغه انسان چې الله د خلوت په وخت کې دته وریاد شي، په داسې وخت کې چې هیڅوک دی نهیني، په داسې وخت کې چې دی ځان له دی بالکل، او دی الله یاد کی، ففاضت عیناه، د سترګو نه اوښکې توی شي، دی به د جهنم د اور نه الله دته نجات ورکي، او الله جل جلاله به دومره اعزاز دی مسلمان له ورکي چې د عرش د سوري د لاندې به ولده میلمستیا ورکي. د الله د یېرې نه جړل، د الله د یېرې نه د زړه نرمي، دا ډېر یو لوی مقام دی. او دا د مسلمان په کوشش باندې کیږي چې مسلمان په دې خپل زړه کې یو مینه، یو یره د الله، د الله تعالی د دین سره او د الله د نعمتونو سره شوق، او د الله د عذابونو نه خشیت او یره. دا د جهنم د اسباب، د اور نه د نجات اسباب دي چې الله تعالی مونږ ته. او بیا دا رمضان خو بیا زمونږ د پاره یو خصوصي موقع ده. په ورځ کې مونږ دغسې حالات حاصلولی شو، او د شپې ډېره ښکلې موقع الله جل جلاله د دې دپاره مونږ ته راکړې ده چې مونږ په د تراویح په مانځه کې ودرېږو. خو مصیبت دا دی زمونږ په ملکونو کې چې د تراویح مونځ زمونږ په ډېرو کمو ځایونو کې په صحیح طریقه ادا کیږي. هغه قراءت او تلاوت د الله د کتاب چې هغه د زړونو د خشیت سبب ګرځي، د زړونو د نرمېدلو سبب ګرځي، هغه مونږ په صحیح طریقه باندې نه کوو. که په صحیح طریقه باندې وشي، د الله تعالی خشیت او چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک،
سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرینو، موضوع زمونږ همدغه ده چې هغه اسباب چې په هغې باندې د جهنم د اور نه انسان خلاصېدلی شي. بعضې اسباب ذکر شو، نور هغه اسباب چې په هغې باندې د جهنم د اور نه انسان بچ کېدلی شي. محترم شیخ صاحب، د الله تعالی د ویرې نه جوړل، دغه شان د ماسپښین د لمانځه نه مخکې لمانځه نه وروسته څلور رکعته سنت کول، نفل کول، نور هغه اسباب چې په هغې باندې انسان د جهنم د اور نه بچ کېدلی شي. بسم الله الرحمن الرحیم. د جهنم د اور نه د خلاصون اسباب په دې باندې خبره کېدله، لکه څنګه چې تاسې وویل، یو اهم سبب چې په احادیثو کې د هغې ذکر شوی دی، د ښایسته اخلاق. ښایسته اخلاق دا د انسان د پاره هم د دنیا د خوشحالۍ سبب دی، او هم په آخرت کې د کامیابۍ او د خوشحالۍ سبب دی. حدیث پاک کې دا راځي چې هغه انسان به جهنم ته نه وځي چې د هغه اخلاق ښایسته وي. د جهنم د اور نه د خلاصون په اسبابو کې یو سبب هغه د مسلمان ښایسته اخلاق دی. نبی علیه الصلاة والسلام په ډیرو احادیثو کې د ښایسته اخلاقو طرف ته ترغیب ورکړی دی، او بیا دا رمضان د ښایسته اخلاقو دپاره یوه مدرسه ده. هغه حدیث چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. که چا په تا باندې تعدي وکړه، یو چا تا ته کنځل وکړه، یو چا تا سره جګړه کوله، جنگ یې کاوه، نو ته ورته دا ووایه چې زه یو روجهدار سړی یم، یعنی په ښایسته اخلاق، ادفع بالتي هي احسن، په ښایسته اخلاقو باندې تعامل وکړه. په روژه کې د مسلمانانو سره ښایسته اخلاق کول، د خپل کور سره ښایسته اخلاق کول، د خپلو بچو سره ښایسته اخلاق کول، د جنگ جګړو نه ځان ساتل، په نه خبره باندې خلکو ته نه ګورېدل، یعنی د ښو اخلاقو تقاضا زمونږ او ستاسې په معاشره کې دا مونږ یینو چې ډېر کم خلک دي چې هغه په دې خبره باندې ځان پوهیږي، او د دې خبرې د حاصلولو، د دې ښایسته اخلاقو د پوره کولو اهتمام کوي. ترکاری او پخلی خراب وشي په کور کې، نو یو لوی حشر به اچولی، جنگ به وي، جګړې به وي، ردې بدې به وي، وهل ټکول به وي. سره د دې نه چې د ښو اخلاقو معنا دا ده چې تا ته به یو کار تکلیف در ورسی، خو ته به په هغې باندې تحمل به کوې او برداشت به کوې. بالکل، خاص کر په روژه کې غلطي په روژه باندې ورواچي. خو زما وایي روژه ومنو، څه مې کړي؟ دا غصه مې ځکه وکړه چې روژه یم. روژه خو تا ته د غصې لاره نه درښیي، روژه خو تا ته د تحمل او د برداشت لاره درښیي، او ته دا د غصې او د بد اخلاقۍ دپاره یو وسیله جوړې. په بازارونو، دوکانونو، په لارو، کوڅو کې ځای په ځای باندې جنجالونه او قیسې مسلې، حتی کې بعضې کسان خو له چا سره خبرې هم نه کوي، وایي روژه مې